محترم و علماء کرام و زما خوږو اوریدونکو خویندو او زما ورونو، دا ډیره بهترینه موقع ده چې د علماو پر یو ښه مجمع کې موږ د قرآن او د سنت خبره کوو. او تاسو ورونو له الله سبحانه وتعالی د توفیق درکړی چې تاسو دې چینل ته دونه په شوق او توجه ناسئ. زما عزتمند ورونو، دا د خیر خبره ده او دا ستاسو دپاره په دې دور کې یو بهترینه موقع ده چې تاسو دسی دینی او اسلامی چینل ته پخپلم کې نه یو نور خلک مرغ واړی. دا تاسو د پاره یو انسان دی او هغه په وجه باندې الله تعالی یو انسان په سم لار کې او په هدایت کې د څونه د خیر خبره ده. دا د فتنې او فساد په دې د وخت کې چې سوشل میډیا باندې د خلکو اخلاق او دین او د خلکو دنیا پکې برباد شول او تباه شو خلک، په دې وخت کې دا پیغام چینل او پیغام ټی وی دا د الله یو رحمت نه کم نه دی زموږ د اوساسو دپاره. زما عزتمند ورونو، دا ځکه چې په دې پیغام چینل باندې تاسو ته د قرآن او د سنت خبرې کیږي او حقیقت دا دی چې په دې علماو کې د خناس یو منګینو چې عالم خبره وکي او معمولی حواله غلطی په زور او زیر کې خبره غلطه شي، نو باقاعده ټول علما کرام هغه باقاعده کینه یو توجه را ګرځي او خبره په واپس اخلي او دوباره هغه خبره پکې، نو دونه کوشش کوي چې د قرآن او حدیث نه صحیح صحیح خبره تاسو ته درورسیږي او په دې کې رسمونه او رواجونه او بدعت پکې خواره نشي. عزتمند ورونو، دا ځکه چې دا د اسلامي اخلاق او د اسلامي آدابونو دا خبره ده چې انسان د دروغو نه ځان وساتي او انسان د بغیر د علم نه خبرې کول نه ځان وساتي. بغیر د علم نه او بغیر د تحقیق نه خبره کول د دوه قسمه خبرې دي. یو د الله سبحانه و تعالی په دین کې د څه خبره کول دي بغیر د علم نه، او یو په معاشره عام معاشره کې سړی بغیر د تحقیق نه خبره کوي. عام معاشره کې مطلب دا دی چې خاوند د خزي بارک خبره واوري او تحقیق ونه کی کور وران شي، خزه د خاوند بارک خبره واوري او تحقیق ونه کی کور وران شي، یو خاندان دی د بل خاندان بارک ورور د ورور بارک خبره واوري او تحقیق ونه کی کور وران شي، کاروبار وران شي، کلی پی وران شي. ډیر زیات مثالونه دي. اول بارا شو د الله سبحانه و تعالی د دین له د الله په دین کې بغیر د علم نه خبره کول د ډیر لوی ګناه، د ډیر لوی یو همت دی چې کوم انسان یې کوي چې څوک ځان ته مسلمان وایو دا کوي. الله سبحانه و تعالی څه فرمایي؟ ای زما نبی، وایا دې خلکو ته چې الله تعالی به حیايي ښکاره ده او که پټه ده الله حرامه کړو. بیا اخیر کې په دې آیت په اخیر کې راځي و ان تقولوا علی الله ما لا تعلمون، دا خبره الله حرامه کړل چې کومي خبره علم تا ته نشته او ته په الله باندې دا خبره ورته پیوې. ډېر لوی ګناه ده په دین کې د ځان نه خبره جوړول او د ځان نه حوالی ورکول، د ځان نه دین خبرې بیانول. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي، حدیث ته حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت ده، کوم انسان په ما باندې نبی علیه السلام و چې دروغ ویل چې ما خبره نه ده کړې، هغه نبی علیه السلام دسی فرمایي. حدیث پاک کې راغلی نبی علیه السلام فرمایلی دي په میډیا باندې خور کې حدیث پاک می آیا ہے دسی خبري خوري کې صحیح ته پته نه ده حدیث دی او کنه دی. نبی اسلام فرمایي چې د جهنم په اور بده کینی، دته د ناستې ځای چې دی لده د لاندې به د جهنم سکورټي اور به غي د پاسه بده کینی. اسونه لوی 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 سزا ده دی خبره. نو دی خبره چې ته خوري بغیر تحقیق نه او ته د دین خبره وي معلومات نه کې، نو ته اندازه شته چې څونه ګناه دی وګاټو، ثواب دی زیات شو ګناه دی زیات شو. عزتمن درونو، په دې معاشره کې عام مونږ تاسو دنیا کار کو، مونږ ډیر خلک لیدلې دي او دلتم بازی کاروباری ملګریم ناشتی. تاسو ګوره چې کم سړی ګوره کاروبار کوي او ته د کاروبار لپاره اډر ورکې، یو سټیکر چاپ کې، یو لیبل چاپ کې، یو سیمپل چاپ کې، یو بلډینګ جوړه ک زره برابر پکې پر اخراغه ته ټول تاوان بغه وراړې، غوسه کېږي ورته کنزلی رد بد وته وی ولې ما وخت خراب کوم.